سلام پښتو میرسن ته ښه راغلاست. تاسو د اټمي تیوري درېمه ویډیو وینئ چې په دې ویډیو کې به موږ د نیلز بور اټمي تیوري مطالعه کوو. په تېره ویډیو کې موږ د ټامسن او راډرفورد اټمي تیوري مطالعه کړل. په دې ویډیو کې به موږ د نیلز بور اټمي تیوري مطالعه کوو. خو د دې دمخه چې د نیلز بور اټمي تیوري موږ مطالعه کوو، تاسو باید د اټمي تیف او ماکس پلانک د تیوري په اړه باندې لږ معلومات ولرئ چې په دغه دواړو موضوعګانو په اړه تاسو کولی شئ د 12 صنف په فزیک کې معلومات لاسته راوړئ. زه به دلته په لنډ ډول باندې تاسو ته د دغه دوو موضوعګانو په اړه لږ معلومات درکړم. ماکس پلانک دته د کوانټم فزیک پلار هم وایي. د په 1900 میلادي کال کې د کوانټم تیوري نظر وړاندې کړي او د انرژي او د فریکونسي ترمنځ رابطه پیدا کړل د یو فرمول په اساس باندې. که چیرې زه تاسو د ماکس پلانک تیوري دلته په لنډ ډول تشریح کړم، په دې ډول که چیرې موږ یو جسم ولرو او دا جسم ته موږ تودوخه ورکړو، صحیح خبره، نو دا جسم انرژي اخلي، ګرمیږي، انرژي اخلي. وروسته دا جسم چې ګرم سو د خپل انرژي برته محیط ته ازادي، صحیح خبره ده. کومه انرژي چې دغه جسم په واسطه باندې محیط ته ازادیږي، دا انرژي چې دا د څپې په ډول باندې خپریږي، محیط د څپو په شکل باندې دا انرژي ازادیږي. او دا انرژي چې دا مسلسله نه ده، بلکې دا کتا ده، د کوانټ ده چې موږ کولی سو د هر کوانټ یا د هر کتې انرژي د ماکس پلانک د فرمول په واسطه باندې پیدا کو، چې ماکس پلانک دغه فرمول پر اساس باندې د انرژي او فریکونسي ترمنځ رابطه پیدا کړل، چې موږ کولی سو د دې فرمول پر اساس باندې د هر کوانټ انرژي پیدا کو. صحیح خبره ده چې د دې فرمول څخه نیلز بور په خپل اټمي تیوري کې ډېر استفاده ځینې کړې ده، چې دا فرمول تاسو په یاد ولرئ. په دغه فرمول کې اچ دا د ماکس پلانک ثابت دی 6.6 ضرب لس په توانه منفي 1 ضرب جول ضرب سکند، او وی چې د دې دا فریکونسي ده. نو د فریکونسي او د انرژي ترمنځ په دې شکل باندې یو رابطه موجوده ده. که چیرې موږ د فریکونسي پر ځای بیا خپل قیمت کښېږدو، وی مساوي کېږي 0 لمدا باندې سي د نور صورت دی. که چیرې دا قیمت موږ د وی پر ځای کښېږدو، نو موږ کولی سو بیا د انرژي او د څپې د اوږدوالي درمنځ هم اړیکه پیدا کړو. صحیح خبره ده. دا فرمول تاسو په یاد لرئ. دا فرمول څخه نیلز بور په اټمي تیوري کې ډېره استفاده ځینې کړې، چې اوس استي به موږ وایو. صحیح ده. همدارنګه کوم انرژي چې دلته دغه جسم څخه راوځي، دا خپره سوې انرژي چې ده دا د دغه جسم د الکترونو د اهتزاز یا د حرکت له کبله منځته راغلې ده او محیط ته آزاد شوی ده. په دې اړه باندې موږ به د نیلز بور په اټمي تیوري کې په دې اړه باندې تاسو ته په مکمل ډول معلومات درکړم. په دې خبرو باندې به مو ښه سرخلاص. د دې ترڅنګ مسلسل او خطي تیپ باید تاسو وپېژنئ. مسلسل تیپ که چیرې موږ د لمر وړانګه د منشور څخه وباسو، نو موږ به بیا په دا وخت کې داسې یو تیپ ولرو چې په هغې کې ټول رنګونه معلومیږي. تاسو وګورئ چې د بنفش رنګ څخه بیا د سره رنګ پرې ټول رنګونه معلومیږي. دا ډول تیپ ته مسلسل تیپ وایي، ځکه چې ټول رنګونه په پرله پسې ډول باندې موجود دي. اما که چیرې موږ د اټوم څخه راوتلې وړانګه یا د اټوم څخه راوتلې انرژي د منشور څخه وباسو، نو موږ به بیا په دا وخت کې داسې یو تیپ ووینو چې په دا تیپ کې موږ رنګونه د خطو په شکل باندې وینو. نو خطي تیپ کې موږ ځینې رنګونه هغه هم خاص د خط په شکل باندې وینو، اما په مسلسل ډول باندې دلته رنګونه نیل سره واقع. صحیح خبره ده. دا چې ولې اټمي تیپ داسې خطي تیپ دی او په دې کې ټول رنګونه په مسلسل ډول ولې موجود نه دي، همدغه خبر د نیلز بور اټمي تیوري اساس تشکیل. نو راځي چې د نیلز بور اټمي تیوري شروع کړو. د بور لومړی فرضیه، نیلز بور دا یو ډنمارکي عالم و. د هایدروجن اټمي تیپ در مطالعې لاندې ونیوی. د یو هایدروجني څراغ درلودی. په دا څراغ کې د هایدروجن غاز موجود و. نو کله چې به دا څراغ ته برېښنا یا برق جریان ورکړي، نو دلته به د هایدروجن د اټومونو څخه انرژي راوتل. دغه انرژي د منشور څخه ویستله. کله چې دا انرژي د منشور څخه ویستل، نو د په دې ډول باندې د هایدروجن اټمي تیپ ولیدي چې داسې یو خطي تیپ دی. صحیح خبره ده. نیلز بور دغه اټمي تیپ په دې ډول تشریح کوي. تاسو اوس دلته وګورئ چې دی د دغه تیپ د تشریح په وخت کې کومې نتیجې ته رسیږي.
تاسو دلته وګورئ چې د هایدروجن اټومي تیف کې موږ څو محدود رنګونه وینو، نور ټول رنګونه نشته، یوازې څو محدود رنګونه شته. نو دا خبره د دې معنا ورکوي چې کومه انرژي چې د هایدروجن د اټومو څخه راوځي هغه انرژي څو محدودې صفحې لري، ځکه چې هر ډول د صفحې اوږدوالی هغه د یو رنګ معنا لري او هر رنګ دا د یو خاص صفحې اوږدوالي له کبله منځته راځي. نو موږ دلته څو محدود خطونه د رنګ د وینو، نو دا معنا چې کومه انرژي د هایدروجن د اټوم څخه راوځي هغه انرژي دا خاص یا فکس څو محدود د صفحې اوږدوالي ځانته درلودای شي. نو دلته د مثال په ډول موږ څلور رنګونه وینو، نو معنا موږ څلور لمداګان یا څلور د صفحې اوږدوالي لرو چې هر د صفحې اوږدوالی یا هر لمده دا بیا د یو فریکونسي معنا لري. کولی شو چې د دې فرمول د لارې د هرې لمده فریکونسي جبه کړو او دا هره فریکونسي بیا د یو انرژي په معنا ده. موږ کولی شو د دې فرمول په واسطه باندې د هرې فریکونسي انرژي محاسبه کړو. نو تاسو وګورئ د هایدروجن د اټوم څخه چې کومه انرژي راوځي هغه څو مشخص یا څو محدود مقدارونه ځانته انتخابولی شي. په هر مقدار انرژي د هایدروجن د اټوم څخه نشي راوتی. که چیرې داسې وای چې په هر مقدار باندې انرژي د هایدروجن د اټوم څخه راوتلی او یو څو خاص مقدار انرژي یا څو فکس مقدار انرژي نه وای، نو موږ به هر ډول یا هر مقدار انرژي درلودلی. نو کله چې موږ په هر مقدار انرژي ولرو نو په دا وخت بیا موږ په هر مقدار لمداګان یا د صفحې اوږدوالی درلودلی شو، او چې موږ مختلف یا ډېر د صفحې اوږدوالی ولرو نو موږ به دلته ډېر رنګونه درلودلی او دا تیپ هم یو مسلسل تیپ وي، مګر داسې نه ده. موږ څو مشخص رنګونه وینو، نو دا معنا چې د هایدروجن د اټوم چې کومه انرژي راوځي هغه څو مشخص یا فکس مقدار انرژي ده. صحیح خبره ده. نو د دغه ځای نیلز بور و دې نتیجې ته ورسېدی دا چې د اټوم څخه یو څو مشخص یا فکس یا محدود مقدار انرژي ازادیږي. نو دا د دې معنا ورکوي چې الکترونونه هم په څو مشخصو موقعیتو کې د هستې په شاوخوا باندې قرار لري. که چیرې ستاسو په دې خبرې باندې اوس هم ښه سر نه خلاص شوی، دا خبره بیا زه وروسته د دې ویډیو په پای کې بیا زه تاسو تشریح کوم، هلته به بیا موږ د بلې خوا څخه دا موضوع ته راسو. صحیح خبره ده. نو نیلز بور په دغه اټومي تیپ څخه و دې نتیجې ته ورسېدی دا چې موږ دلته څو مشخص رنګونه وینو، دا معنا کوم انرژي چې د اټوم څخه خپریږي محیط ته هغه څو محدود مقدار یا فکس مقدار انرژي ده. دا چې په یو مشخص مقدار انرژي د یو اټوم څخه محیط ته خپریږي، نو دا د دې معنا ورکوي چې الکترونونه هم په ځینو مشخصو موقعیتو کې قرار لري. نو الکترون د هستې په شاوخوا په ټاکلي انرژیکي سویو کې یا مدارو کې حرکت کوي. صحیح خبره. نو هر اټوم په خپل هستې په شاوخوا مشخص انرژیکي سویې لري او الکترونونه هم په دغه انرژیکي سویو کې حرکت کوي. هیڅ وخت یو الکترون د دوو انرژیکي سویو په منځ کې قرار نشي درلودای. که چیرې د دوو انرژیکي سویو ترمنځ هم الکترون قرار درلودلی، نو بیا به د یو اټوم تیپ به خطي نه وای بلکې مسلسل به وای، ځکه چې په هر مقدار انرژي به بیا د اټوم څخه محیط ته خپرېدلی. مګر داسې نه ده، دا چې د اټوم تیپ چې دی هغه خطي دی، نو دا معنا لري چې یوازې الکترون په څو ټاکلو انرژیکي سویو کې موقعیت درلودای شي او دلته پیدا کېدای شي. په دغه انرژیکي سویو کې الکترونونه نه انرژي اخلي او نه هم انرژي د لاسه ورکوي. د راډرفورد د اټومي تیوري مشکل هم په دغه ځای کې وو. د هغه د تیوري پر اساس باندې الکترون خپل انرژي د لاسه ورکول، او که چیرې الکترون خپل انرژي د لاسه ورکړي نو معلومدار دی چې دا الکترونونه به هستې ته لوېدلي وای. مګر داسې نه ده. نیلز بور وویل چې الکترونونه خو په څو مشخص انرژیکي سویو کې پیدا کېدای شي او په دغه انرژیکي سویو کې الکترونونه انرژي د لاسه نه ورکوي. چې دا د نیلز بور لومړی فرضیه وه. د نیلز بور دوهمه فرضیه، نیلز بور وایي که چیرې الکترونونه انرژي واخلي نو د کښته مدار څخه لوړ مدار ته ځي یا د کښته انرژیکي سویې څخه لوړې انرژیکي سویې ته ځي، او برعکس که چیرې الکترون انرژي بیرته د لاسه ورکړي الکترون د لوړ مدار یا لوړې انرژیکي سویې څخه کښته مدار یا کښته انرژیکي سویې ته راځي. تاسو دلته وګورئ موږ دوه الکترونونه لرو. که چیرې دغه د اول مدار الکترون ته موږ انرژي ورکو نو دی چې کله انرژي واخلي دی ځي لوړ مدار ته،
او که چیرې نور انرژي ورکو دغه څخه ځي و بل لوړ مدار، یعنی الکترون چې هر څونه انرژي اخلي دی لوړ مدار ته ځي، او برته که چیرې دی خپل انرژي محیط ته ازاده کړي، یعنی انرژي د لاسه ورکړي دی کښته مدار ته راځي، او که چیرې نور انرژي د لاسه ورکړي د هغه هم کښته مدار ته راځي. اصلا دغه د الکترون موقعیت چې دی دغه د انرژي په واسطه باندې ټاکل کیږي. ولې یو الکترون په اول مدار کې دی او په دریم مدار کې؟ دا په دې خاطر چې د الکترونو انرژي فرق کوي. کوم الکترون چې ډېر انرژي ولري هغه په لوړ مدار کې دی، کوم الکترون چې لږ انرژي ولري هغه په کښته مدار کې. تاسو به هم سوال پیدا کیږي چې ولې الکترون چې کله انرژي واخلي لوړ مدار ته ځي او کله چې انرژي د لاس ورکړي برته کښته مدار ته راځي. الکترون دا چې دی دایروي حرکت کوي، د موقعیت د دوو قوو په واسطه باندې ټاکل کیږي. یو د مرکز څخه د فرار قوه ده، هر جسم چې دایروي حرکت کوي هغه د مرکز څخه د فرار قوه لري. همدارنګه یو د چارجونو د جذب قوه ده سی دی. نو کله چې الکترون انرژي واخلي، صحیح خبره ده، کله چې الکترون انرژي واخلي نو په دا وخت کې د دې انرژي ډیریږي، نو د سرعت هم ډیریږي. نو چې کله سرعت ډیر سو د مرکز د فرار قوه نسبت د هسته د جذب قوې څخه ډیریږي، نو په دا وخت کې الکترون لوړ مدار ته ځي، په لوړ مدار کې دی چې حرکت کوي. وروسته کله چې الکترون انرژي بایلي نو په دا وخت کې د دې انرژي محیط ته ځي او د د انرژي کمیږي. نو چې کله د انرژي کم سره د سرعت کمیږي، کله چې بیا الکترون په لږ سرعت باندې دایروي حرکت ولري نو د مرکز د فرار قوه لږیږي نسبت و د چارجونو د جذب قوه. نو په دا وخت کې د هسته د جذب قوه دی ځان ته راکشي او کښته مدار ته الکترون راځي. صحیح خبره. نو په دې اساس باندې الکترون لوړ او کښته مدارو ته ځي کله چې د انرژي واخلي. نو د تیرو خبرو څخه موږ دا نتیجه اخلو، هغه الکترون چې په لوړ مدار کې دی د هغه انرژي ډیره ده نسبت هغه الکترون ته چې په کښته مدار کې. صحیح خبره. نو الکترون چې په کښته مدار کې هغه انرژي کمه ده، موږ چې هر څومره د انرژي وډیرو دی راځي لوړ مدار ته. نو هغه الکترون چې اوس په لوړ مدار کې نو د هغه انرژي شته ډیره ده. نو مدار چې د هسته څخه لیرې وي انرژي ډیره ده، برعکس هغه مدار چې هسته ته نږدې وي انرژي شته لږ ده. نو اول مدار د ټول لږ انرژي لري، چې دا د نیلز بور دومه فرضیه ده. راځي چې اوس وګورو چې د اټومیټیف منشا د کم ځای څخه ده. کله چې یو الکترون ته موږ انرژي ورکو، د انرژي واخلي دی ځي لوړ مدار ته، او برته چې کله د انرژي بایلي نو دی کښته مدار ته راځي. نو په دا وخت چې کله دی د لوړ مدار څخه کښته مدار ته ځي د انرژي بایلي، او د انرژي څه پکې د انرژي د محیط ته اصلا ورکړي. صحیح خبره. د انرژي چې دا د وړانګ په شکل د محیط ازادي، که چیرې همدغه انرژي موږ د منشور څخه وباسو نو په دا وخت کې د دغه انرژي پر اساس باندې یو خطي تیپ رسمیږي. نو کوم انرژي چې یو اټوم او محیط ته خپري، د انرژي په اټوم کې د کم کیږي. دا انرژي د غځای کیږي کله چې د اټوم الکترون د لوړ مدار څخه کښته مدار ته راځي، انرژي محیط ته ازادي. خبره ده. راځي چې اوس دغه انرژي محاسبه کوو. که چیرې موږ د دوم مدار انرژي ته E2 وایو او د لومړي مدار انرژي ته E1 وایو، نو کله چې الکترون د دوم مدار څخه اول مدار ته راځي نو په دا وخت کې چې د کوم انرژي او محیط ازادي هغه کوس چې موږ د دا فرمول په اساس مطالعه کوو. که چیرې موږ هغه انرژي چې الکترون په دوم مدار کې درلودله د هغې څخه هغه انرژي چې الکترون بیا په اول مدار کې لري منفي کو، نو موږ د هغې انرژي په لاس راځي کوم چې الکترون کله چې د دوم مدار څخه اول مدار ته راکړي په دا وخت کې بایللې ده، نو هغه انرژي موږ ته د په لاس راځي په دې فرمول په اساس باندې ډالټا ای. تاسو وګورئ انرژي خو مساوي کېږي د ماکس پلانک د فرمول په اساس باندې H ضرب وي، او د وی پر ځای که چیرې موږ د هغه قیمت کېږدو نو انرژي مساوي کېږي H ضرب C تقسیم د څپې اوږدوالی. نو دغه فرمول تاسو په یاد ولرئ چې په دې فرمول کې H دا د ماکس پلانک ثابت دی او C دا د نور سرعت ایسي. دا فرمول پر اساس راځي اوس موږ کومې نتیجې ته رسېږو. تاسو وګورئ یو اټوم څو مشخص مدارونه لري او هر مدار یو انرژي یو ځان ته ټاکل مقدار انرژي لري. نو دا چې موږ څو مشخص مدارونه لرو، څو فکس یا ثابت مدارونه لرو، نو موږ به څو مشخص یا څو محدود مقدار ډالټا ای ولرو. ډالټا ای کوم انرژي و؟ د هغې انرژي و چې الکترون یې چې کله د لوړ مدار څخه کښته مدار ته راځي او کوم انرژي چې دی ازادي هغه موږ ډالټا ای ورته ویلی وس. صحیح دی. نو دا چې موږ څو مشخص مدارونه لرو دا معنا چې موږ څو مشخص ډلټا ای قیمتونه لرو.
او هر ډلټا ای دا د یو صفحې د یو مشخص صفحې اوږدوالی په معنا دي چې د هر ډلټا ای دا د دې فورمول په اساس موږ د هرې انرژي د هغه صفحې اوږدوالی چې کولی سو محاسبه کولی سو. نو د دې پر اساس باندې تاسو وګورئ دا چې د الکترون څخه آزاده سوې انرژي هغه ځان ته څو ثابت مقدار صفحې اوږدوالی غوره کولی سي. نو په دې اساس باندې د یو اټوم تیف چې دی هغه خطي دی، پاته دا نور صحیح چې توري دي دا معنا چې په دغه سایه کې موږ هیڅ انرژي نه لرو، یوازې دغه انرژي لرو چې کوم رنګه دي سي. نو تاسو وګورئ دا چې موږ څو مشخص د صفحې اوږدوالی لرو، نو ځکه موږ د هر صفحې اوږدوالي سره په اټومي تیف کې یو خط وینو. نو په دې خاطر د اټوم دغه چې دی کوم تیف چې دی هغه خطي تیف دی. د ویډیو په شروع کې ما تاسو ته ویل چې نیلز بور چې کله د هایدروجن اټومي تیف مطالعه کوي دا چې هغه په د هایدروجن په اټومي تیف کې څو مشخص رنګونه ولیدل، نو دی د دې څخه دې نتیجې ته ورسېدی چې یو اټوم چې دی هغه څو ثابت انرژي د ځان څخه آزادولی سي دی، او دی هغه وخت ثابت انرژي د ځان څخه آزادولی سي څو مشخص مقدار انرژي د ځان څخه آزادولی سي چې کله الکترون په څو فکس یا ټاکلي موقعیتو کې قرار ولري یا الکترون په څو مشخصو مدارو کې موجود دي. نو یوازې په دا وخت امکان لري چې موږ دې خطي تیف ولرو، او که چیرې الکترون په هر ځای کې وای نو موږ به هر مقدار ډلټا ای درلودلی، یعنی په هر مقدار به الکترون انرژي محیط آزادولی، نو موږ به په اټومي تیف کې هر ډول رنګ لیدلی. نو ډېره مننه چې ویډیو مو در پایه پورې وکتل. که چیرې غواړئ نور ویډیوګانې هم وګورئ نو موږ پښتو ساینس یوټیوب چینل سره سبسکرایب کړئ. همدارنګه که چیرې مو ویډیو خوښ شوي زموږ ویډیو درسره لایک کړئ، او که چیرې سوال پیشنهاد لري نو ما سره په کمنټ سیکشن کې شریک شئ. او که چیرې غواړئ چې ستاسو ملګري هم د دغه علمي ویډیوګانو څخه استفاده وکړي نو خپل ویډیو د ملګرو سره شریک کړئ. همدارنګه تاسو کولی شئ چې زما طبي ویډیوګانې د پښتو میډیسن یوټیوب چینل د لارې وګورئ، او زما طبي ویډیوګانې تاسو کولی شئ چې د پښتو میډیسن فیسبوک صفحې د لارې هم تعقیب کړئ. نو تاسو ته در بیا پرې ښه وخت غواړم.